ګرانو کتونکو ځانان تاسو ته د ګوټا باره کې څو خبرې کول غواړم. پښتو کې مونږ ګوټا وایو، په اردو کې ورته ګلګوټو وایي، او په انګلیش کې ورته هیمراجیک سپټیسیمیا وایي. دا یو متعدی بیماری ده او د یو بکټیریا نه لګي. دا زیاتر د خوراک په ذریعه باندې دا بکټیریا وجود ته دننه شي او په وجود کې خپل کار شروع کړي. د بیمار څاروي په لاړو کې دا بکټیریا موجود دي او دا د هغې په وجه باندې روغو څارو ته داخلیږي. د دې اثرات ډېر زیات تیز دي. دا د 18 ګنټې نه 48 ګنټو پورې څاروي وژلي. د دې حمله په مرۍ باندې وي او په لنګز باندې وي. په دې کې مرۍ وپړسیږي، په لاسټ ټایم کې بیا مرۍ بندېدل شروع شي او دې خرار شروع کړي. دې ډېر په تکلیف سره سا اخلي او سا پرېږدي. په دې کې د 106 او 107 ټمپریچر چلیږي. د ده د خولې نه لاړې روانې شي، په پوزه باندې کڼې راځي او مرۍ چې کومه دا ډېره زیاته وپړسیږي. موږ له څه پکار دي؟ موږ له دا پکار دي چې کم څاروی په دې بیمارۍ باندې بیمار شو، هغه فوراً د نورو څارو نه بیلول پکار دي. د دې څاروي لاړې چې په کوم ځای کې توی شي، په هغه ځای باندې اور بلول پکار دي چې د هغه جراثیم په هغه ځای کې ختم شي. د دې څاروي پاتې ګیا او د اوبو لوښي چې کوم دی، دا روغو څارو ته استعمالول نه پکار. د دې علاج څه دی؟ دې په هر انټي بایوټیک باندې د دې علاج دی. هر ډاکټر د خپلې پوهې مطابق دې ته په خپل لغ باندې علاج کوي. لکه یو ډاکټر یو علاج کوي، بل ډاکټر بل علاج کوي. چاچا په خپل علاج باندې کم څاروي زیات ټکیږي او په خپل علاج باندې اعتمادي، هر ډاکټر هم هغه علاج کوي. لکه داسې پکس یو تړلې علاج نشته چې بس صرف دا یو څیز وکړه او دې بچ کیږي. مختلف انټي بایوټیک دی او په مختلفو انټي بایوټیکو باندې د دې علاج کیږي. د مرۍ د پړسوب لپاره البته پرینډیسلون انجکشن دی چې دا لازمي چې د مرۍ پړسوب کمی او دې سا اوبو او دغه په اسانه باندې کولی شي. د دې حفاظتي دغه دا دی چې خپلو څارو ته په وخت باندې د هیمراجیک سپټیسیمیا ویکسین، موږ ورته په خپله ژبه کې HSV وایو، دا لګول پکار دي. د دې زیات پیریډ چې کوم دی، دا په جون جولای او په دسمبر جنوري، په دې څلورو میاشتو کې د دې بیمارۍ حمله ډېره تیزوي. موږ له دا پکار دي، احتیاط دا پکار دی چې په کوم ځای کې کم څاروي بیمار شنو، هلته ډېر تګ راتګ نه پکار، ځکه چې د هغې جراثیم د خپو سره ته خپلو څارو له راوړې خپل کور ته راوړې. نو تاسو کوشش دا کوئ چې په کوم ځای کې دا دې څارو بیماری شروع شوه، تاسو په هغې گاړو کې یا په هغه څارو کې هلته مه ګرځئ. او که چېرې وګرځئ، نو د خپل پیزار او د خپلو لاسو خپو صفایي د خپل کور د راننوتو نه مخکې وکړئ چې دغه بیماري ستاسو په وجه باندې کور ته رانه شي. دغه حفاظتي اقدامات دي. ډېره خطرناکه بیماری ده، خو چې پټۍ مې علاج وشو نو خدای پاکې کور کوي او څاروي جوړیږي. زه به تاسو ته د هرې بیمارۍ په وخت متعلق وخت په وخت خبر درکوم. تاسو به خبروم، معلومات زما نه کوئ. د چا چې زما د خبرې کارامت ښکاري چاته او خوښ وي، نو هغه زما چینل سبسکرایب کړي چې تاسو ته زما نوی پیغام در رسي. والسلام.